बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम कदरमन को तुमको तاسو ورو عبد الجلال خیر خوای ما یو والی بس تاسو په درون خدمت کې حاضر شوم څنګه چې تاسو ته واضح خدا بیګا د پاکستان په خورا چې کوم زلزلہ راغلی و د پاکستان په دغه سیمه باندې هغه زلزلہ ډیره زیاته سخته و دا غي چې کله هغه مقدار او شدت ریکارډ شونه 0.0 کې و او د زمکه ګهرای کې هم ډیره زیاته ډوبه و د الله رب العزت د لور یو عذاب خو ول چې الله ډیر رحم وکړو دا غي باوجود دای سلوي نقصانات نه دي شوی ځای په ځای پکې لیک ډېر خلک مطلب دا زخمیان شوي دي ماشومان یا ځوانان یا خویندې بېهوشه شوي بس په تعلیم ته راغلي وي د هغه خبرونه ریکارډ وو په هر صورت عرض به کوم ستاسو په درون خدمت کې هر ملګري دا فکر کوي چې دا خلکو ګناهونه سیوا کړي دي او په دغه وجه عذابونه راځي نو بالکل ستاسو خبره په خپل ځای اصل کې مال په کار دي چې زه په خپلو ګناهونو په خپلو کمو باندې نظر واچوم او بل چاته ونه ګورم ځکه کو زه د بل په ګناه باندې نظر اچوم ګورم چې دغه د پلانکي کمې دي کې دا ډېر نو زما خپل ګناهونه او خپل ځنګ او خپل خرابې ما کې باقي پاتې شي قدرمنو کتون کومال هم اول پکار دي نور ملګرو لپاره پکار دي کتون کو لپاره پکار دي چې هر سړی په خپل ګناه باندې نظر واچي چې آیا ما کې کم غلطي دي کم کمیلو اگر ځان نه لړګینو باید شي د فائدې سبب وګرځي دا زلزلې سیلابونه راتللو دا عذابونه راتلل دا صرف موږ ته یو تنبیه راکولي موږ ته یو اشاره راکولي چې رب ارسو کولی شي قدرمنو کتونکو سو میاشت دوه مخکې په نور ملکونو کې عمر راغلی چې الته ډېر زیات لوی نقصان کړو خو الحمدلله د علماو برکات د صالحینو د بزرګانو د طلبو او په دې عامه معاشره کې د عام مسلمانانو د لوی برکات د خويندو من دعاګانې چې غذاب اشاره خو مونږ ته ملو شو خو یعنی نقصان نه شو نو په دې د الله تعالی شکر پکار دی اوس یو پیغام لرم د سوشل میډیا د ملګرو لپاره زیاتره بیګا د شکل بیا ما موبایل کو لو کو چې اول نه هنر کارم نه کولو نو مختلف پوسټونه کې دا یو پوسټ پکې هم مولیدو یو ملګری پوسټ کړو شیره شور ډیرو او زور نو لکه کم از کم داسې قسمه خبرې نه دی کول پکار 13 پیرم چې زلزلہ راغلی ونه چې کله بلګه غونډه بیا راغله نو خلکو به مسکال راکو نو زه خو وایم چې لکه دا خو ډیرو ناپوهي خلکو کار دی یا د بيدینو خلکو کار دی مسلمان له داسې خبرې نه دی پکار د رب د قهر او عذاب نه ير کول پکار دی د عذاب نه پس چې ته سړی نشي تاکي عقل فکر را نشي نو زما په خیال چې دا ستاره لپاره لوی عذاب ګرځي قدرونو کتونکو دا یو څو ماته ګوري خبره مستاسو په درانه خدمت کې شریک کی کوشش وکړه د الله رب العزت سره خط تعلق د پیغمبر مبارک په طریقو عمل او چې هر کار کوي نو کوشش کوي چې د شریعت لپاره د اسلام لپاره د قران لپاره هغه کې خیر وي خپل ژبه خپل قلم خپل قوت خپل طاقت د اسلام لپاره استعمال کړي ډیر ګڼ شمېر ملګري به دغه وخت په مختلفو حالاتو کې چا به خوراک کول چا به چا سره خبرې اترې کولې چا به غیبت کول چا به کوم دینو په یو غلط ویډیو کتلو کې اخته چا به کوم دی غلطه ویډیو جوړول په دغه کې واخته د اسلام خلاف پس وکړي چا به قران تلاوت کول چا مطلب دا نفل کول د ماسوتن د مونږ ټیم غالبا شوی چا به یو خکار کو نو موږ به ارچا په باره کې دغه فکر ولرو چې هر مسلمان په یو خو حالاتو کې د مسلمان شان دانل چې د غلط کار کی ګناه وکي او د عذاب له بداوت ورکی کوشش وکړي په خپل ځان باندې نظر واچو چې هغه ټیم ما سو کول زه به کوشش وکم چې زه په یو غلط کار کې مبتلا او زه دغه ټیم او یریدم پیښ شي زه په ګناه کې مبتلا دغه ګناه پرې خلی ان ټیم عذاب راتلی شي قدرمنو کتونکو دغه یو څو ماته ګوري خبره مستاس په درو خدمت کې حاضر کې الله رب العزت ټول وطن ټول دنیا د عذابونو نو ساتي بلوي الله مسپارم والسلام